و زموږ سره چې کم next import او export legal requirements دي هغه ډیر زیات یو لازمي دي ارګنایزیشن لا چې هغه کله که دغه ارګنایزیشن چې دی موستلی چې هغه یا سافټویر راغی او کرپټاګرافي یا داسې یو انکرپشن سافټویر راغی چې هغو ته دا پته چې د لیګل امپورټ او ایکسپورټ ریکوایرمنټس څه دي نو د دې لپاره زموږ سره یو اګریمنټ و وزنار نو هغې باندې موږ نن بحث کوو is the information security ټول نه مخکې شروع کوم ستاسو که ما د اواز ستاسو رو راځي نو منګه ټربل شوټینګ کړی دی زما په خیال په پاکستان کې میجارټي انډروید فونونه چې دي په هغې به ستاسو اواز ور راځي یا سم کمپیوټر یا هیډفون ځان ته ولګوئ او آیفون ټیپ باندې هم صحیح راځي او یا داسې ډیوایس چینج کیدای شي په هغې باندې تاسو بیا اواز صحیح اورئ ها نو موږ به راشو وسو په نیک دي ملګری شه So, دا ما دی government categories سره اچولی دی پوه شوې نو زموږ سره دی Wassenaar Agreement Wassenaar Agreement چې دی هغه څه شی او د دې څه پیدا وه کله چې په World War II وشو او د World War II نه که تاسو خیال کړی و نو هټلر چې و جرمني هغو ډیر زیات یو کرپټاګرافیک سیستم او راوټر استعمال کړی د هغې په ترو باندې لکه میلیټري کوم سنټرل ځای چې دی هغه به د میلیټري بیسس سره به کمیونیکیشن کوو او د وار په باره کې به هغو میسج ایکسچینج کول نو دا یو مطلب په هغه ټایم کې هر یو ملک په ځان و چې هر یو ملک خپل کوشش کوي چې مخې ته وځي او خپل اډوانسمنت کوي نو په یورپ کې یو یونایټډ ملکونه خو نه و په هغه کې په یو بل کې ډیر جنگونه دي کول او جنگونه به کې روغ نو داسې کار وکړو چې جرمني چې وه هغه په تیزۍ سره ډیر مخې ته روان و دغه شان جاپان او ایټالي و که نه هټلر او میسولیني چې وه ایټلي نه او ټوجوکو چې وه د جاپان نه و دا درې غټ ډیکټیټر و د دې د لاسه مطلب دا دی چې ډېر نقصانونه وشو او هغې بیا داسې کار وکړو ملکونه راغونډ شو په وزنار کې په نیدرلند کې یو ټاون دی سیټي ده او یا ټاون دی whatever که نه هغې کې دا ټول ملکونه راغونډ شو او دی یو اګریمنټ وکړو او د هغې په جولای 12 1996 کې په وزنار چې دا یو په نیدرلند کې ټاون دی سیده په هغې کې دننه دی دا اګریمنټ وکړو دلته دا ټول ملکونه په دې ځای کې ناست وو او د هغې اګریمنټ نوم چې و نو هغې نه شو Wassenaar Agreement Export Control for Conventional Arm and Dual Use Goods and Technology okay په دې به زموږ لږ نور خیر بحث وکړو په هغې کې څه ملکونه وو اول داسې تاسو داسې اوورویو درکړم په ملکونه پکې کمې وو دا ټول ملکونه تاسو یې نه په دې کې دا زما په خیال دا پټو چې دی که نه دا مې غلطي وکړه دا مې کسو زوړ لا اغستی دی ښه خو anyway په دې کې ډېر شي نور ملکونه دي چې هغه اوس په دې لیست کې نشته په هغې کې انډیا پکې هم ده او نور ملکونه پکې هم دي ترکیې ډېر شی پکې ونوتې رانوتې دي خو اوس په دې پټو کې نشته ما غلطي وکړه anyway خو مین ایډیا یې دا ده چې دی دا اګریمنټ وکړو چې ګډ کنټري چې کومه ده هغه چې کوم په هغې کې چې کومه کمپني ده هغو ته سافټویر سره یا هغه داسې یو قسم ټیکنالوجي سافټویر راغی او په دې کې نور هم مطلب دا دی چې دا خو 9 categories دي پوه شوې د ایروسپیس نه واله مرین نه واله نیویګیشن سنسر کمپیوټر الکترونیک میټیریل خو موږ فوکس چې کوم دی هغه په کیټګوري 5 باندې دی پارت 1 پارت 2 ټیلیکمیونیکیشن اینڈ انفارمیشن سیکیورټي دا ما هایلایټ کړي دي دلته نو دی دا اګریمنټ وکړو چې موږ د کوم ملکونه چې راغونډ شوي دي دا ګډ ملکونه دي او کم بیډ ملکونه چې کم دي مطلب درې دی وایي چې چاینا شوه رشیا شوه او ایران شو ایران که نه نو دا ملکونه چې دی د بیگ برادر ټرمینالوژي غونډه کې یوز کوي مطلب دا دی چې دی په خپلو سټیزن باندې
سپوپینګ کوي، هغه ګوري، هغه مانیټر کوي، او یو قسم کامینست ټایپ اټیټیوډ راغی او یا یو ډیکټیټرشپ اټیټیوډ راغی. نو دې ملکونه وې چې اوس ګوره پولیټیکل هغه ته نه ځم په دې ملکونه په دې کې چې څوک په دې لیست کې چې څوک دي نو اوس موږ هم پته نشته چې هغه کوم نمونه ډیکټیټرشپ کوي یا نه کوي، پوه شوې، یا هغه پولیټیکل اوپینینز تاسو خپل جدا دي. خو د دې اګریمنت مین مقصد دا و چې کم چې ګډ ملکونه دي په دې لیست کې چې کم دي، زما خیال 42 دي که 45 ممبرز دي، دا تاسو په انلاین کتای شئ. او دا ملکونه چې کم دي چې کم ټولز راغی هغه انفارمیشن سکیورټي سره یا ټیکنالوجي سره ریلیټډ دي او هغه کرپټاګرافي کې راځي. مطلب دا دی چې هغه ټولز به د نور ملکونو نه ورکوي او که ورکوي د هغې جدا لیمټس دي، هغه لیمټس به فالو کوي په دې علاقې چې ایکسپورټ ان او ایکسپورټ آوټ د بارډر نه چې کراس کیږي هغه ښه باقاعده چک کیږي. هر شپږ میاشتې بعد دا ممبر سټیټونه چې کوم دي، ممبر ملکونه چې کوم دي، د یو بل سره خپل ریویو کوي چې کم میلیټری ګوډز یا ټیکنالوجي دی راکړي ده هغه کم ملک لور کړی ده او د هغې د دې سره لایسنس شته، مطلب که سبا ورځې په کار شي چې دی وته ګوري چې مطلب څه چل کوي پې. یو قسم کرپټاګرافي یو سافټویر رخ شو او هغه اوس یو کمپنۍ ده د ایز مینیجر تاسو پای کې کار کوئ او هغه تاسو خرڅ کوئ چاینیز له او بیا تاسو دې کوشش کوئ چې اوس موږ د چاینیز چې دی هغه پروډکټ راوالي او هغه بیا په دې خپل خلکو باندې یوز کوي او هغه خلک چې دی هغه ابیوز کوي. مطلب دا هغه مانیټر کوي، هغه بیا څو خبرې نشي کولای حکومت په کې فریډم اف سپیچ او فریډم اف پرایویسی او فریډم اف هغه شیزونه چې ټول ختم شو. نو د هغې په ترو باندې بیا د کم حکومت چې تاسو په کومه کمپنۍ کې کم ملک چې تاسو کار کمپنی ده او هغه ملک چې دی هغه د دې ممبر سټیټ دی، نو ایز ا مینیجر دلته اوس ما ورکړي دی، دلته دا لوګوټي ریډ اپ دی، تاسو په باقاعده هغه کم اپروول کم پروسس چې دی هغه به باقاعده هغه به ریویو کوئ د لویر سره په کمپنۍ کې چې کوم لویر دی، ځکه چې تاسو کېدای شي یا د کم ملک چې اوسېږي د هغې ملک لا ماته کوي یا انټرنیشنل ټریډي چې دا هغه وکړي ماته یې کوي او هغې په ترو باندې ستاسو هم جرمانه کېدی هم شي او یا ستاسو کمپنۍ چې دا هغه بینکرپټ کېدی هم شي، ختمولی هم شي. نو ایز ا مینیجر ستاسو ریسپانسیبیلیټي دا ده چې تاسو لا او لیګل ریکوایرمنټ چې دي هغه ښه باقاعده فالو کوي او پروسس پروسیجرز چې دي پوه شوې، او ستاسو مطلب دا دی چې که تاسو پې نه پوهېږئ نو لیګل ټیم اپروپریټ مطلب دا صحیح کسان هایر کوي او هغو د لا چې دی دا ښه باقاعده وګوري. کمپلاینس ټیم چې دی هغه ته سکیورټي سره ډېر کلوز اپ کار کوي، پوه شوې. زه اوس په خپله په سکیورټي کار کوم، زموږ ډېر ډیلینګ چې دی د کمپلاینس سره راځي، نو موږ مطلب دا دی چې په هر لا باندې ځان پوهه کوو او پوهېږو پې چې د دې لا څه مقصد دی او زموږ کمپنۍ په دې باندې څومره افیکټډ ده. نو ایز ا مینیجر تاسو چې په کم یو ممبرز ملک کې کار کوئ او په کومه کمپنۍ کې کار کوئ، تاسو چې کم سرویس خرڅوئ بهر ملکونو ته، نو تاسو به باقاعده ګورئ چې دا ویزنار اګریمنټ چې دی د دې وایلیشن ونه کوي، ځکه چې د دې ډېر شی کانسیکوینسز دي. او په ویزنار کې مطلب دا دی چې نور هم داسې ټیکنالوجي ده، هر هغه ټیکنالوجي چې تاسو ته بیک ډور نه و، د ګډ کنټري چې دی هغو ته بیک ډور نه و، نو هغه ټیکنالوجي چې ده هغه به نه خرڅېږي په بل ملک باندې چې هغه د دې ممبر لیست باندې نه وي، ځکه چې بیا به هغه کېدای شي دغه کوم چې په ممبر لیست باندې نه دي نو هغه په خپلو خلکو باندې یوز کولی شي. اوس دا ممبر لیست چې دی دا یو قسم ډاینامیک دی، دا چې کانسټنټ نه دی، دا په مخه چینج کېږي، په دې کې چینجز راځي. هر یو پریزیډنټ چې یا پرایم منسټر چې الک شي د هغه ایجنډا څنګه وي او د هغه ایډمنسټریټیو څنګه وي، نو د هغه په ترو باندې دا مطلب دا دی چې لیست ځي او یا ترې غورځېږي. نو مطلب دا دی چې لکه اوس فار ایگزامپل اوس پاکستان کې یو پریزیډنټ راغی او هغه چې دی هغه ډېر زیات ډیموکریټ دی او هغه په خلکو باندې مانیټرنګ یا دا شیزونه نه کوي، نو هغه کېدای شي چې دې لیست ته راشي. که هغه لوکوټي وایلیشن کوو یا چیچلي کوو نو هغه په دې لیست کې نه وي، او یا هغه په دې لیست کې دی، پاکستان په دې لیست کې دی، خو چې پاکستان پرایم منسټر لاړ او بل پرایم منسټر راغی او هغه ډېر زیات یو مطلب دا دی چې سخترین کس و، نو دې په د لیست نه به بیا لر کوي. مطلب دا دی چې مین مقصد یې دا دی چې دی کامونیزم او ډیکټیټرشپ نه مني. اوس پولیټیکل نه ورځم، پولیټیکل څه خپل اوپینین دي، خو
د دې لا مین مقصد چې تاسو په کمپنۍ کې کار کوئ ستاسو ښه باقاعده ریسپانسیبیلیټي دي د انفارمیشن سیکیورټي مینیجر چې تاسو کوشش وکړئ او ښه رایټ پروسس والی چې د وزنار اګریمنټ چې دی په دې نیدرلینډ کې چې کوم دا ټاون دی وزنار په دې کې چې کوم اګریمنټ شوی او د ټولو ملکونو د دې تریټي چې کوم ده د دې وایلیشن ونه شي او که د دې وایلیشن وشو نو ایز ا مینیجر تاسو به ریسپانسیبل یې د هغې لپاره بیا جدا هم یو رول دی پروډنټ رول ورته وایي چې هغه هم د امریکې یو قسم فیډرل لا ده آی تھنک او په هغې کې فارملی ویلي دي چې هر هغه ایگزیکټیو چې دی سی لیول شو یا وایس پریزیډنټ شو او سینیر مینیجر چې دی هغه ښه باقاعده ریسپانسیبل دي که نیګلیجنس یې وکړو دا د سی ایس ایس پي ورډز پوه شوې که تاسو مطلب دا دی چې لوګوټې هم پړسمنتوب وکړو او یا ځان یو نانګار وکړو په مطلب دا دی یو قسم لا باندې یا په داسې یو کار کېدو چې هغه حکومت ته یا کمپنۍ ته نقصان رسوي نو د هغې چې کوم سی لیول ایگزیکټیو دي سی آی او سی ای او سی ایف او سی ټي او که نه دا به ټول بیا چې دا به هولډ اکاونټیبل دي او هغه به بیا مطلب دا دی چې جیل ته هم تللی شي او په هغه باندې یا کرمینل یا سیول پینلټي چې دي ډیپینډ آن یور وایلیشن که نه هغې باندې به تاسو پراسیکیوټ کیږئ. alrighty دا به بیا دا اوس رو مونږ زما په خیال چې مونږ آلموست ختم یو دغه سره ښه دې نه بعد به بیا مونږ لوکوټې بحث کوو په نیسټ باندې او نیسټ به بیا واپس راځو او په هغې باندې بیا ډېر بحث کوو مونږ سره پی سی آی ډي ایس ایس دی او دغه نورې لاګانې چې کوم دي او آلموست ډېر بیا به دا ټول لاګانې او دغه لیګل تریټي چې دي دا بیا موږ اپلای کوو په دې بزنسونو باندې چې بزنسونه چې کوم ارګنایزیشن کې چې کوم ارګنایزیشن چې کوم سرویسز پرووایډ کوي هغو له څه پکار دي ایز ا مینیجر تاسو له څه پکار دي ایز ا مینیجر چې هغه لا او پروسس پروسیجر چې دی هغه فالو کوي.